بسي هم كلا خبليا ثا ورنز دي كريسالي دستر گوخ کے چھ دیا پوگو دیرہ مو پویا کلا پا پویولو ٹولز تلیشو آگے تا خدا خکاری چھ دا غیارہ خبرہ ٹک تا و بز غلطیم سمرا پیرے سمره پیره ده جگل کسور زه پخپل سر اخلم او ما پیم غالم زه داغه نه خود ترسو با کومه زه ده خزی خوان تر من زه جگل خوکی گی احی که یو نادان وی کم چه پویایی نو احا تا پکار ده چه نادان پویا کی ده ده هر سما تا پتا درا بیا خود آره خبری یو حد وی ضرور بی در نبیا سا فرمایش کڑی آو طلاق یا اللہ خیر طلاق غواڑی آغا او تو امیر تا سا غواڑی دا دے سوال تا پوس مانا والے کے والے ترہ نیا نا پی جانی چسا غوی نوم حاغا کئی ما سر دینا علاوہ بل حل نشتہ رابیے سو کمزو او سما برداشت ختم شوے دے برداشت؟ برداشت پتا کی دے چردہ سکڑی دی آمیر تا تا سے پتہ در رابیہ چی ماں سو سے برداشت کڑی دی آمیر زمان یوم ناوری تخپل زان تا خوم گورا یا ٹول کسور دا آمیر دے نولی ٹول کسور زمان دے صرف زہ غلط ہے ہم زہ دا نوے ماں زہ تا سو دوانا دیر خپے جنم کد آمیر غلطی دا نو دا اغن دیر زیادہ ستا غلطی دا رابیہ تا خو خبری چی آغا زمان سمر بدی شو زما خو هغه اډو خوخم نو هغه را پسې شوی ما خو باغه سره کرم واده نو کړې د څه خبرې کېته هم تا واده د پاره انسیسټ کړې وو د واده ستا په وجه شوی دی رابی ته زما خور یو کده عامر کله نه دا هغه فیور کې لګی ته ګوره زه ستا خور یم خو د دې دا مطلب نه دی چې زه ستا هر غلطه خبره سپورټ کم او وای چې زه غلطه یم او زه ته ټولو نه بده یم تاسو ټول ما غلط ګڼې او آمیر تو سوک اسم نوئی آمیر خو فرشتہ دا گنا ٹولا گناہ سما دا رانیا یا اللہ دا جنہیں وہ کل سمے گی مامی اگر زما خور پسیسی ہو زما بارا کے بدی ردی وئی ور تو اوئے کو دمرا ہمت دے پکے رادشی ماں سے ردی خبر ہوگی زما خور والے راکا کی پتی کسو کے دا تا پا کم طریقہ زما سر خبرے کے ہاں ما غال تا نو لے گلے او کو اغل آمنو نو پدے کے دا کم دا سی غاٹا خبرہ وا رابی ایواز استا خور ندا دا غم سکی گی چیزا دا غی اس نکی گا منو رابی ایسا نکی دیشی تو صرف دا غا خزایی واہ دا عجیبا مصیبت تے زبا چاہ خم نلگا ما دمرا بدے ردی را پسے وئی دمرا خبری را پسے کئی او بیام زدہ آگا خزے ما کسا تمرا بتایا ما نو بیا ما پری دی ولی نا آغا تو ہوئے چیزا ما پجوان دے یو احسانو کی ما دی پری دی سا جی بخلق ینو تاصل ہیو نیتا شاواز سکیس کئی پاپا نوری با سمرا دا کوپری او بس کا مزا کوپری او بتا سو لڑیر ضروری دی زنوری نشم سکلے ٹھیک دا نوری نظر کو خدا با گرے ختمے سو چل لے پریشان اخکا رہی تا سو جی ہاں سی ماں سے سوچ کولو سو سوچ کوئی سوچ میں کولو چھے تاسو دا کور دا ملک ہمیشہ دا پر دا پر خودو سوچ چر تکڑے دے دا خیال سانگ را گئے تاسو لا زمونگ دا ملک حالات دمر خراب شوی دی
مونږ ټول دلته ډېر انسیکیور فیل کوو. کډنیپنګز، ډاکې، مرډرز او بم بلاسټ. د هنګامو د وجې د ماشومانو سکولونه بند دي چې د هغوی په تعلیم اثر پرېوځي. زمونږ ملک اوس پاتې څه دي؟ مونږ له دې ملک پېژنګلی راکړې، مونږ دا ملک ولې پرېږدو؟ او بهر څه دي؟ هلته خو مونږ ته په درنه سترګم نه ګوري څوک. که په دې ملک کې څه خرابې دي نو هغه به مونږ ټیک کوو. ستاسو ذهن ته دا سوچ څنګه راغو؟ ایم سوری پاپا، تاسو مانه مه خفه کیږئ، ما له تاسو سره داسې خبرې نه وې کول پکار، خاص کر د خپل ملک باره کې. زه تاسو سره وعده کوم چې داسې فضول خبره به زه بیا تاسو سره نه کوم. ٹھیک دا، شیوار یاد دی تاسو ته د کور دا نقشه مونږ څنګه مشکله سره جوړه کړې وه. تاسو هلته کړکۍ جوړول غوښتل او آرکیټیکټ سره ډېر باس وشو، هغه بیا وی چې دا امپاسیبل نه. خو ما در سره ضد خو نو کړې، ما خو یو آیډیا در کړې وه هغه تاسو. هاو، ما بیا آرکیټیکټ چینج کو. ما ویلی وو چې په دې کور کې به یو خختم د شیوار د مرد نه بغیر نه لګي. بیا تاسو وی چې ما خو هسې وی. ما ویلی وو چې زه ستاسو د خوښې ډېر احترام کوم، یاد دي تاسو ته؟ خو اوس تاسو سره زما هیڅ پروا نشته. داسې ښکاري چې چا سره زما پروا نشته. شیوار، په دې کور کې یو یو شی ما په خپل لاس لګولی، بیا تاسو دا هر څه ولې پرېږدئ؟ کمال، دا بی ساسی زونه دي. تاسو د دې زمانه زیاته پروا کوئ، زمانه زیاته مینه کوئ دوی سره. زما تاسو سره څومره مینه ده د وینا ضرورت نشته. تاسو په دې ښه پوهیږئ، ما ته داسې محسوسیږي چې ستاسو ما سره مینه نشته. زما تاسو سره څومره مینه ده د دې وینا ضرورت نشته ما ته. نو تاسو دا عزت پرېږدئ ولې نه؟ دا خبره خو زه تاسو ته کوم، تاسو ولې خپل عزت نه پرېږدئ؟ مطلب دا چې زما په خبره پوه نه شوې؟ جی، زما په خیال د بحث هیڅ فایده نشته، زه روانه. ټیک ده، چې تلل غواړئ نو لاړه شئ، خو خورم به چېرته هم نه ځي. دا څنګه خبره کوئ تاسو؟ دا خو انډرسټوډ ده چې ماشوم مور سره ځي. دا ناممکنه ده، داسې چریم نشي کېدی. زما زوی دی، ما سره به اوسي. کمال، تاسو داسې څنګه کولی شئ؟ تاسو سوچم څنګه کولی شئ؟ تاسو ته پته ده چې ماشوم د مور نه بغیر نشي اوسېدی. زه نه یم خبر او نه ځان خبرول غواړم، بس دومره درته وایم چې خورم به پلار سره اوسېږي. خورم به زه په هر حال کې بوزما. زما په ژوند داسې چریم نشي کېدی. ماشوم خو به زه په عدالت هم واخلم. تاسو چې څه کوئ وکئ، زما په ژوند باندې زما زوی زما نه څوک هم نشي جدا کولی. رانیا،
تا سره څه خبره کوم. اوس څه خبره کې سپاتې دي د خبرو د پاره؟ په ټوله دنیا کې خو دې ډنډوره ووهله، ټول کور والاو ته سره د هغې رابې تازه کسورواره کړې یم. نو اوس څه خبره وکړم زه تا سره؟ زه ستا یوه خبره یو ټکې نه اورېدل غواړم. واوره، ما د دې ټولو مشکلاتو حل راوښکې دی او تا ته ویل ضروری دی. ښه، واه ډېر زر سوچو که ته څه حل دې راوې. سوایا پیسې تا ته صرف پیسې پکار دي او پیسې به تا له زه درکوم. رانیه، زه د پاکستان نه بار زما. نوکری مې لو شو ماته. هر څه څنګه سمدستی وشو؟ نوکری څنګه مې راو شوه تا ته؟ اچانک نه دې شوی. کوششونه مې ډېرې مودې نه کول، خو نوکری راته بس اوس میلو شوه. چې هر څه وشو نو اوس راته وې؟ اپلای کول نه مخکې دې مشوره نه شوه کولی ما سره؟ تا دا سوچ څنګه کړی دی؟ نه چرم نه، زه تا له بالکل اجازت نه درکوم د تلو. وایا خلکو ته چې ته نه ځې. سړی بار خو لاړ شي، دې نه خبرې ته؟ هغوی به درنه دونه سخت کار اخلي چې د انسان بدن کې وینه اوچه شي. انسان نه صرف ماشین جوړ شي. ګټه پتا وان کېږي سختې پسې راته وي بابا. ما ته پته ده هلته محنت ډېر زیات وي، خو پیسې ما هغې حساب سره ورکوي که نه؟ صرف پیسو ته ته ګورې؟ یوازې به شي ته هلته بالکل د فیملی لایف یو خپل سکون وي. تاسو ته پته ده چې هغه زما په جون کې نشته. دا کم حال ته رسولی دی رانی زما زوی. بچی چې دلته اوسېږې نو کم از کم د خپل زړه حل خو به راته وې که نه؟ یاره، دا جنګ جګړه خو هر کور کې وي، چرته کمه وي چرته زیاته وي، خو وخت سره سره هر څه ټیک شي. ګورئ تاسو پلیز ما مه ایساروئ، دا هر څه دومره آسان نه دي بابا. دې دپاره ما ډېرې منډې ترړې والی ډېر په مشکله شوې دی. او که هلته کیسه غلط وشو او ما ته ټیک نه ښکارېده نو هر څه به مې په ځای پرېښودي راغلی یم به. زه دا وعده کوم تاسو سره. ته رانی هم خپل ځان سره بوزې؟ نه، یو ځل چې لاړ شم سیټ شم نو بیا به ګورم چې سبا کوم. خبرې لراغلی ہے چې زه غلطه یم او زه د امیر نه معافی غواړم.
داسې نشي کېدی. تاسو ته خو پته نشته هر ځل زما قصور ولې ښکاري. منمه چې زما ستا یو بل سره نه لګي، خو په دې کې ستا غلطي م وو، کېدی شي زمام یي، خو اوس زه هغه خبرو له نیم راغلې. ته بس لږ ساعت له دومره سوچ وکړه چې دا وخت ستا مخکې ستا خواښې نه ده ولاړه، یوه داسې ښځه ولاړه ده چې د کور د سنبالښت تجربه یې ستا د عمر نه ډېره ده. دا لا څه خبره شوه؟ دا هر چا خپله خپله تجربه وي. نه ظفر ماما د امیر په شان دی او نه تاسو زما په شان یې. رانی، ته په کلاره کښېنه، زما خبره واوره. رانی، د یو زنانه په حیث ته ویم، د خاوند نه بغیر ژوند ګران دی. تاسو هره خبره ولې تاوهې را تاوهې؟ صفا ووایه چې تاسو ته خپل زوی نه بغیر نشئ پاتې کېدی. او ما ته اسانه نه ده، د هغه زمانه جدا کېدل هم اسان نه و. زه پسې خوشحاله نه وم، خو د دې هر څه باوجود زه دا خبره منم چې اولاد خو یو نه یو ورځ د مور پلار نه جدا شي، خو د خاوند نه بغیر ژوند تېرول ډېر ګران دي. د خاوند سره ژوند تېرول د کومې آسان دي؟ ستا د خپل خاوند نه د پیسو ګیله ده؟ زه دې په دې پوهول غواړم. پیسې، ششرت، دا هر څه تلونکي راتلونکي دي. پیسې کله یو کله نه، خو د ښځې خاوند ملګرتیا ډېره ضروري ده. په سخته کې د یو بل په ملګرتیا کولو قدر سیوا کېږي، مینه سیوا کېږي. اوس زمانه بدلې شوې ده مامی، کله چې د انسان په لاس کې پیسه وي، خېټه ډکه وي، نو هغه خوشحاله هم وي او خاوند هم پرې خلېږي. که هلته امیر په تکلیف کې وو کنه، نو ته به هم دلته خوشحاله نه. کېدی شي امیر نوکرۍ کې مصروفه شي. تاسو آخر ویل څه غواړئ؟ امیر نه به زه په دوبۍ کې هېره شم؟ ما دا خو نه دي ویلي، خو داسې نه چې امیر د نوکرۍ په مصروفیت کې ځان هېر کړي. چې انسان کله ځان هېر کړي کنه، نو بیا ورته نور څوک هم نه یاد. او که داسې وشو کنه، نو دا ځان له ژوند به دې په عذاب کړي. دا کپڑے، دا میک اپ، دا فیشن، طالب حسم خون نه درکې د خاوند نه بغیر. مامی، بدنی شه تاسو د کومې زمانی خبرې کوئ؟ دوبۍ کومه لري دا؟ او د خط لیکلو زمانه خو اوس ده نه. د کمپیوټر مخامخ چې کینه، نو په ګنټو یو بل سره خبرې کولی شي. هیڅ لویه خبره نه ده دوبۍ ته د تلو. زما کار ستا پویول، نوره دې خپله خوښه. خو یو خبره یاد لره چې مشین مشین وي او انسان انسان وي. څوک یې تاسو؟ او زما کور ته زما د اجازت نه بغیر څنګه راغلی؟ پاپا پلیز، ایم سوری. د څه خبرې سوری؟ ګاډ تاسو دننه څنګه پریښود؟ مجیب صاحب، مجیب صاحب، پاپا مجیب صاحب، ما تاسو ته ویلیو چې زما د اجازت نه بغیر به زما کور ته څوک هم نه راځي، نو بیا دی دلته څنګه راغله؟ دی ته وایي چې زید دی زینا. رازے، تاسو دلته څنګه رابی؟ یریګما، زه دلته تا ته نقصان د پاره نیم راغلی. څه غواړئ تاسو مانه؟ مافی؟ ما ته احساس وشو د خپلې غلطې. رابی، زه د پپا نه بغیر نشم اوسېدی. پلیز ما معاف کا،
او ته پپا ته ووایه کنه چې ما دې معاف کی. هغوی به ستا خبره ضرور ومني. زه پپا سره خبره کوم. یس وای څه خبره ده پپا؟ خورم راغلی دی خبر یم. زه ملاویدل نه غواړم. کورنۍ مه وباسې، هغه معاف کې. معاف یې کوم؟ هغوی تاسو سره څه څه نه دي کړي او تاسو وایئ چې معاف یې کا؟ هیڅ چر یم نه. اوس د هغې په دې کور کې ځای نشته. پاپا، کیدای شي چې واقعي بدل شوی وي. د هغې وکیله مو جوړې دی. دومره زر د هغې خبرو کې رالی، زه د هغې خبرو کې راتلو والا نه یم. خبر نه یم تاسو هغوی څنګه معاف کړو. زه بالکل داسې نه شم کولی. هغوی به خامخا دې کور نه ځي. بس پاپا، ما چې څه ویل ومې ویل، تاسو تللی شئ. نو پاپا رضا نه شو. ما د هغوی د پوهولو ډېر کوشش وکړو. هغوی یو څه خبره نه اوري، ډېر غصه کې دی، بالکل نه مني. څه ویل هغوی؟ هغوی ویلي دي چې تاسو کور نه لاړ شئ. خورم خورم، تاسو دننه مزه دی وخت. پپا ډیر غوسه دی، پلیز دننه مزه. خورم، تاسو زما کمرې ته راتلو همت څنګه وکړو؟ وزئ دلته نه، زه ستاسو شکل کتل نه غواړم. وانه اورېدو تاسو، وزئ زما د کورا فورن. Get out! I say get out! Papa, please. I'm sorry, Papa. Pregida, ma. Please, ma, maaf ke. Preminda. Please, Papa, ma, maaf ke. Preda. Na, Preda, Papa, sa taasu, na bagher, pa sa margam, Papa. Preda, ma. Preda. Papa, sa taasu, na bagher, na show se de, Papa. Ha, Preda. Prego, me da. Please, ma, maaf ke. Ta, Preda, ma. Maaf ke, ma. Ha, Preda. Prego, me da. Please, Papa. Please, ma, maaf ke, kana. معاف میں کہ پپا. چے کله رواني؟ فکر مکوا، زر بلاړ شمه. زما دا مطلب خو نو، ما خو بس هسې تپوس کولو. عجیبه ده، تا هم هسې ما نه تپوس وکړو. خفه زمانہ، ما کې دومره همت چرته دی چې تا نه بخپه شم. خپه کې دی خو صرف تشه کنه. خو دې ځل مې سوچ کړی چې ستا د رضا کېدو دپاره به هغه هر څه کومه څه چې ته غواړې. بیا داسې خبرې ولې کوې ما سره؟ زه کله خبره کولی شم؟ خبره خو ته کې. زه خو صرف جواب در کوم ستا د سوالونو. اوس چې داسې سوالونه کې جواب هم هغسې ملاویږي.
زه تا سره تلی شم؟ نه. زما زو زما لک کار دی. مجیب صاحب. جی صاحب. خورم پیس حالت کیم کچن تپرین دے. صاحب زبا غی سنگ ایسا روم کدھا کچن تالا بدلوے کا ٹولش پسو کی داری کوے داستاسو مسئلہ دا کچر خورم کچن تلاڑو نتاسو بدا کورا بارے او یو بلا خبر وارا رابیل دا خوراکس کاک سیزون بیا تاسو ورکوے یا بے زور کوما سو کم دریم کس باغی لئی سم نور کئی تاسو پوچھوئے چی ماسووی جی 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 آو در رابیه صحت او جون زما دا پارا دیر گران دے او کاغی تا چا دا نقصان رسول کوششو کو نداغی زی موار بتا سومیه امید کو مچ تاسو ما پسا پوئی کڑے باغی کی بغفلت نکوئے جی صاحب زب پوششو ما تاسو تلے شئی سوشو تلاو دشوی نی ماما آغا آمیر در روزه ندیر آغالی کورتا تاسو خبری چی چرتا دی آمیر تا تبیلی نو سو نن دا آغا آفیس والو دا آغا پا احساس که فیرول پارٹی خیدا آغا ویلو جن آوقت برازی ماما آغا تاسو آمیر سر خبر رو که چه مازان سر بوزی تو خو آغا سر دلتا پوسی دو رضا نوی اس و سر دا سی سنگ پتلو رضا شوی آمیر بالتا یواسی سنگ او سی دیر اگرانا با وی آغا تا او بیا زب دلتا سنگ او سم داغا نبغیر تو دلتا بہتره ای داغی نبا وجود خوشحاله نی حالتا خو آغا گٹلو دا پارزی او چه تا بوزی نو مطلب دادی چه آغا بستا دا پارا بیل بدو بس که یو سیدو دا پارا ماما آمیر باہر تا سی نوکری کئی نو ساہیره تا تنخواب زیاده ای کنی نو آغا با ولی تلو تنخواب خو بچی زیاده وی حالتا خود آغا زیر رواج دے چی اتا تا لس لس کسان یو کمرہ کی گزارہ کئی پیسے بچ کئی اخ پلوانو لے را لے گی یو درخواست کن تا تا اکی دیشنو غی سار کا
تنن سبا تمرا نا وخت ولی راځي کورته چې زر راشم نو سبا وکما اغه د خار حالات ټیک ندی کنه ټول پریشان شي ها څوک پریشان کیږي تامله ته تپوس خبره ده ټول پریشان ای ماما مامي مور اغه ټول تما ویلی وچتلم مجیب بابا دا چر توڑے تاسو رابی بی بی دا پارا دے خا ادھر گی مالے راکے زبی ہو سن نا نا زما مطلب دے تاسو والے تکلیف کوئی زبا یو سم کانا مادر توی کانا مالے راکے زبی ہو سن جی رازے ربی دا تالمی جوس روڑی دی ویس کا زماو زڑا نکی گی دا تاسو دل تکی دے زبای روز تو اس کم یارا فریش جوس دے چا سمرا یہ خیوس کے نو دمرا با خائی زما مرے خراب دنو ڈاکٹر دا یخو سیزونو نا منی کریم تاسو ایدل تا کیے دے زبو یوس کما خدا چا سنگستا مرزی جوستاس اس کے لئے خونے دے نا نا سشو آگا جوست اگا ماں پا سنگ کی توئی کو دیر دے خواہو کا پاپا کما تاسو له پدې کور کې د پاتې کېدو اجازه درکړې ده نو د دې مطلب دا نه دی چې تاسو بخپل خوخه کوي دلته ما دا سوکړل چې مجيب صاحب درا به د پاره جوس وړو نو تاسو ته ضرورت پیښ شو چې هغه نه مو واغستو او خپل لاړې خو پاپا کما جوس یومړ نو څه فرق پریوزي فرق پریوتې شي تاسو مزغو کې د خیال څنګه راغی پلان دے خود تاسو چالا داسی سنے دی کلی تاسو خوچ ریزان لے اوبم نہیں ریا گستی بیا تاسو لدا خیال سنگ را گے جی جس سرد آگے کمری تو رسے دی پاپا یقینو کے سپا دی خبر نب ہوئی گم جی تاسو پا کم خبر خاپای تچا کیر کول خو خبر دا او دا ما ہم تاسو نزدکڑی دی تاسو خون درا بید پار جسو پی اوڑے کمائی اوڑے لنو داسی کم گناہ را نوشوا کتاسو دل تا اسے دل غواڑی نو بے شک ہو سی خستا سو بد رابیے سرے سواسی تنوی در رابیے دا خوڑل اس کلو ڈیوٹی دا مجیب سیب دا کتا سو منہ نشوے نو ستا سو دلاسا دا مجیب سیب نو کریت لے شی او تا سو امت لے شی
شو ولی جاڑی اگر روان دی رابی اگر پا خبالو کڑوخ پیمان دا احساس ورد ہو شو دیر مینہ کئی غطا سرا او اگر نگواری چی تدلتن لاد شی یہ واضح بوشی اگر بلتا جوان نکئی زد آسترا خبر ولی نشم کولی آخر خزای تزما خزایم زستاسو تاستا یاد دی چی زستاسو خزایم سچ اون تا گواری گاڑی گرانے کپڑے کالی پتری ہر سب میلے اوشی آمیر تمسا اسار شا سو سوری